مونږ سر کې او په زړونو کې ساتلې د پښتو، مونږ سر کې او په زړونو کې ساتلې د پښتو، مونږ ستړي ستړي ژوند پورې ګنډلې د پښتو. مونږ نه وایو د نورو فلسفې او کتابونه، مونږ نه وایو د نورو فلسفې او کتابونه، په نورو خلکو مو ویلې د پښتو. مونږ نه وایو د نورو فلسفې او کتابونه، په نورو خلکو مو ویلې د پښتو. او مونږ هغه جوارګر چې مو بیللې دي هر څه، مونږ هغه جوارګر چې مو بیللې دي هر څه، د هر څه په بدل کې مو ګټلې د پښتو. مونږ ډېر شکر، مونږ هغه جوارګر چې مو بیللې دي هر څه، د هر څه په بدل کې مو ګټلې د پښتو. دا نور دی چې پښتو یې کله ځي او کله راشي، دا نور دی چې پښتو یې کله ځي او کله راشي، زمونږ نه خو نه تللی او نه راغلی د پښتو. دا نور دی چې پښتو یې کله ځي او کله راشي، زمونږ نه خو نه تللی او نه راغلی د پښتو. د وخت د سلطنت او بادشاهت په نشو مستو، د وخت د سلطنت او بادشاهت په نشو مستو، کرلې مونږ پښتو تاسو ریبلې د پښتو. د وخت د سلطنت او بادشاهت په نشو مستو، کرلې مونږ پښتو تاسو ریبلې د پښتو. او داوی به د دې ښار د شنو خالونو څنګه نه کړو، داوی به د دې ښار د شنو خالونو څنګه نه کړو، چپو کې د ساغر چې ځلېدلې د پښتو. تشکر. دا صدر صاحب په اجازه د غزل څو شعرونه دي. د چا مخته کاته کړي، د چا مخته کاته کړي چې سپوږمۍ شغلې شروع کړي، د چا مخته کاته کړي چې سپوږمۍ شغلې شروع کړي. دا څوک دي چې د اوسنۍ سپوږمۍ هم ګواهي کړي. دا بوی د کشمالو یوازې نه دی چې خورېږي، دا بوی د کشمالو یوازې نه دی چې خورېږي، جانانه دغه بام دغه بلۍ هم ګواهي کړي. دا بوی د کشمالو یوازې نه دی چې خورېږي، جانانه دغه بام دغه بلۍ هم ګواهي کړي. راوړي د قندهاره په خیبر بوی د بارودو، راوړي د قندهاره په خیبر بوی د بارودو، پنجاب ستا د امن خوسیړی هم ګواهي کړي. راوړي د قندهاره په خیبر بوی د بارودو، پنجاب ستا د امن خوسیړی هم ګواهي کړي. انسان دی چې په ظلم د انسان خاموش ولاړ دی، انسان دی چې په ظلم د انسان خاموش ولاړ دی، په ظلم د انسان باندې ګلۍ هم ګواهي کړي. او زما د جنونیت قصې بچا نه پټوي اوس سر صاحب، زما د جنونیت قصې بچا نه پټوي اوس، ستا خال به هم ګواوي ستا نتکۍ هم ګواهي کړي. زما د جنونیت قصې بچا نه پټوي اوس، ستا خال به هم ګواوي ستا نتکۍ هم ګواهي کړي. او ترڅو به حکمران په دې غربت پردې خوري، ترڅو به حکمران په دې غربت پردې خورې کړي، زمونږ سورۍ زړې چولۍ هم ګواهي کړي. مننه. او یو غزل بل ویم. ګېډې د زلفو خور وړي او د بتې غاړه دنګه، ګېډې د زلفو خور وړي او د بتې غاړه دنګه، دا نه لا چې لونګه، په دغه کوڅه لاړ نشې خراب بشې ملنګه، دا نه لا چې لونګه. مننه. او زلفان په مخ تار کا، باڼه قطار کا، او د زړه نه یک هزار کا، د ژوند نغمې راخیږي یو د ترنګه بل د چنګه، دا نه لا چې لونګه. مننه. شکریه جی. او اوبه مو شرنګېدلې په بنګو بنګېدلې، د غرونو پرېوتلې،
اوبه مو شرنګېدلې په بنګو بنګېدلې د غرونو پرېوتلې بری به څنګه نه وړو دا اورنګه تر پیرنګه دا نه راشي لونګه مننه جي او جنا مو بابا کړی اقبال مو دی منلی ایوب مو دی ښاغلی جنا مو بابا کړی اقبال مو دی منلی ایوب مو دی ښاغلی اوس وایه وفادار درته ثابت کړم ځان څنګه دا نله چې لونګه مننه جي جنا مو با مننه جنا مو بابا کړی اقبال مو دی منلی ایوب مو دی ښاغلی اوس وایه وفادار درته ثابت کړم ځان څنګه دا نله چې لونګه سپوږمۍ ته ختل غواړو انسان جوړېدل غواړو شعور خپرول غواړو سپوږمۍ ته ختل غواړو انسان جوړېدل غواړو شعور خپرول غواړو باداره نور قلار شه مونږ ستړي شو د جنګه دا نه دا چې لونګه مننه تشکر سپوږمۍ ته ختل غواړو انسان جوړېدل غواړو شعور خپرول غواړو باداره نور قلار شه مونږ ستړي شو د جنګه دا نه لا چې لونګه مونږ لرم افغانان مونږ بروم افغانان د امن ځای کې هم یو د شرم افغانان مونږ لرم افغانان مونږ بروم افغانان د امن ځای کې هم یو د شرم افغانان زمونږ خوشناخت کېږي د رنګه غنم رنګه دا نه لا چې لونګه تشکر مونږ لرم افغانان مونږ بروم افغانان د امن ځای کې هم یو د شرم افغانان زمونږ خوشناخت کېږي د رنګه غنم رنګه دا نه لا چې لونګه او بنګړو عاشقان کړي پیالو مې خواران کړي او پراته زړونه درګړي بنګړو عاشقان کړي پیالو مې خواران کړي پراته زړونه درګړي قسم دې چې مړه کېږو یا د شړنګ او یا د کړنګه دا نه لا چې لونګه مننه او کزانه نه خبر یو کزانه مرور یو په خوی رنګ د ساګر یو کزانه نه خبر یو کزانه مرور یو په خوی رنګ د ساګر یو د ځمکې خلک ټول مو خبردار دي د غورځنګه دا نه لا چې لونګه